بده مان نه پوره کی کوم مجبوری ده کړی دیونه قرض خپل کړی ده بلنه بس نور کار منګ نو شو کولم دا کار ده ان پړی کنه کار کور کې څنګه کنه ما مجبوری ده نه مجبوری ده نه لازم نه ما کور کې څوک نشه مال به خرچه څوک راځي